उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। अब मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर WSSP डॉक्टर हसन नासिर साहब को दावत देता हूं कि वो आकर अपने ख्यालात का इजहार करें। डॉक्टर हसन नासिर साहब। मेहमान खसूसी जनाब फजल साहब, फोकल पर्सन बराए बल्दियात हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, WSSP के तमाम मैनेजमेंट स्टाफ, अमले के स्टाफ और हमारे कुलीग्स, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरे लिए बहुत ये खुशी की बात है कि इस तकरीब में मैं आज मौजूद हूँ। हमारे साथ हुकूमती नुमाइंदे भी मौजूद हैं और इस तकरीब का जो मकसद है वो ये है कि हमारे अमले ने जो खदमात पेशावर के शहरियों के लिए फ़राहम की हैं, जो कि वो हर वक्त फ़राहम करते रहते हैं, और स्पेशली जो ईद उल अज़हा के मौके पर उन्होंने फ़राहम की हैं, उनकी कोशिशों को एक्नॉलेज किया जाए और उनको रिसीव किया जाए। तो मैं इस बारे में WSSP के तमाम जो हमारे वर्कर्स हैं स्पेशली उनको और यूनियन के जो नुमाइंदगान हैं उनको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनकी कोशिशों और काविशों से हम इस तकरीब को आज हमें मौका मिला है कि उसको हम एक्नॉलेज करके मुनक्कद कर सकें। WSSP का क़याम जैसे आपको मालूम होगा 2014 में जो है क़याम इसका हुआ और उस वक्त से लेकर WSSP की वर्करों और मैनेजमेंट की कोशिशों से अल्हम्दुलिल्लाह हम इस मकाम पर पहुंच गए हैं जो कि यहाँ पर इस महकमे की जो सर्विसेज हैं उसको आवाम और हुकूमत दोनों सतहों पर पजीराई हासिल होती है। और हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हम पेशावर को साफ़ रखने में, उसको खूबसूरत रखने में, और जो पानी की बुनियादी सहूलतें हैं, सफाई सुथराई की हैं और नकासियात की सहूलतें हैं, उसको हम अहसन तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। इसका जो है सबूत ये है कि हमारी हुकूमत के नुमाइंदे और हुकूमत की तरफ से हमारी कोशिशों को सराह के और तस्लीम करके हमारे बजट में भी रेगुलरली इसमें इजाफा होता है और जो हम डिमांड करते हैं बजट की वो हुकूमत हमें मुहैया करती है और इसी वजह से हमारे स्टाफ को और लोगों को तनख्वाहें वगैरह देने में और बेसिक सर्विसेज या मशीनरी वगैरह में कोई मुश्किलात पैदा नहीं होती। तो इस सिलसिले में मैं हुकूमत का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने WSSP की डिमांड्स को हमेशा जो है अव्वलन तरजीह दी है और उसको पूरा किया है ताकि पेशावर के लोगों को सहूलियात फराहम हों। WSSP के लोगों ने और हमारे अमले ने जो है आज पिछले तकरीबन 1.5-2 साल से जो कोविड की सिचुएशन आ रही है उसमें भी भरपूर अपना जो है फरीज़ा निभाया है। हमने कोविड के पहले लहर में, दूसरे और तीसरे में जो है फ्रंट लाइन पर खदमात सर अंजाम दी हैं, करंटीना मराकज़ में भी अंजाम दी हैं। इसके अलावा हमारे जो जुरिस्डिक्शनल एरिया है उसके अलावा भी अगर हमें एडमिनिस्ट्रेशन ने या हुकूमत ने कोई काम हवाले किया है तो उसका हमने खुशूसलूकी से अदा किया है। पिछले दिनों में हमने कारखाना मार्केट में जो रेलवे लाइन्स की जुरिस्डिक्शन में जगह आती है वहाँ पे क्लीन अप ऑपरेशन किया। इसी तरह हम इरिगेशन कैनाल्स में जो कि इरिगेशन महकमे की बुनियादी उसमें आती है फ़राइज़ में, वहाँ पर हम अपने ऑपरेशन सर अंजाम देते हैं। तो इन WSSP की खिदमत को हुकूमत और आवाम ने हर लेवल पर सराहा है और ये तकरीब आज जो है उसी सिलसिले में मुनक्किद की जा रही है कि हम हमारे जो वर्कर्स हैं स्पेशली फ्रंट लाइन वर्कर्स जो हैं उनकी खिदमत को हम हुकूमती सतह पर और इदारे की सतह पर एक्सेप्ट और एक्नॉलेज करके उनको सराहा जाए। तो उस सिलसिले में तकरीब मुनक्किद की जा रही है। अगर ईद उल अज़हा के हवाले से बात करें तो WSSP ने पिछले इस ईद उल अज़हा में 3 दिनों में सिर्फ 10,600 से ज़्यादा टन जो है कि आलाइशें और कचरा वगैरह हमने प्रॉपरली कलेक्ट करके इसको बाकायदा पर ट्रांसपोर्ट करके और एक इंजीनियर तरीके से हमने शमशेदपुर में लैंड फिल इसको किया। तमाम आलाइशों को जो है एहसन तरीके से और अच्छे तरीके से उनको वहाँ पर दफनाया गया और जिसकी अगर जितनी भी तारीफ की जाए वो मेरे ख्याल में कम है। इसी तरह हम WSSP की जो मैनेजमेंट है हम अपने अमले की खातिर और उनको सर्विसेज के लिए हम हर तरफ अपनी पूरी कोशिशें जो है वो जारी रखे हुए हैं। हमने अपने तमाम अमले की तकरीबन 99% अमले की कोविड वैक्सीनेशन भी की है ताकि वो कोविड के इस ख़तरे से महफूज रहें। इसी तरह हमने उनको जो है ऐसी जब वो ड्यूटियाँ ईद के दिनों में फराहम करते हैं उसके ऊपर हम उनको डबल ओवर टाइम भी देते हैं
اور اسی طرح ہم نے ان کے میڈیکل وغیرہ اور باقی بینیفٹس کے لیے بھی کوشاں رہتے ہیں اور ان کو وہ سہولیات ہم فراہم کرتے ہیں. اس تقریب کو کیا میں اپنے الفاظ کو دوبارہ اس جو ہے کہوں گا کہ اپنے عملے کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ جس ایسے طریقے سے انہوں نے پچھلے عید میں اور اس کے علاوہ ڈیوٹیاں سر انجام دی ہیں، وہ آئندہ بھی اسی طرح اپنی فرائض سر انجام دیتے رہیں گے، اور مینجمنٹ اور حکومت کی طرف سے جو ممکن ہو سکے ہم ان کو سپورٹ کریں گے. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. Sieg Afridi साहब, sponsor total लासुनु प्रकाशित, Sieg Afridi. तो इस बार फिर मुझे कहा कि अब ये पेशावर साफ बहुत है, तो मैंने उनको यही कहा कि चलो मैं भी बहुत प्राउड फील करता हूँ कि WSSP के साथ काम करता हूँ, थोड़े बहुत प्रोजेक्ट्स इवेंट्स करता हूँ. तो आज हसन साहब ने यहाँ पे मौजूद की है, और मैं आपको भी सलूट पेश करना चाहूँगा, क्योंकि जैसे कहा गया है कि सफाई बहुत मुश्किल काम है, टास्क बहुत मुश्किल है, पानी का, सैनिटेशन का. तो आपके लिए ये पाकिस्तान का नगमा पेश करता हूँ, आप सबको डेडिकेट करता हूँ. हाथ हो, अपनों का साथ हो, हाथों में हाथ हो, अपनों का साथ हो, दिन हो या रात हो, तेरी ही बात हो, तू है मेरा पहला प्यार. पाकिस्तान पाकिस्तान प्यारे पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान प्यारे पाकिस्तान. अपने शामो सहर रोशन है बामुदर, अपने हैं बहरोबर, दरिया है औज पर, सहरा है बेकरार, ऊंचे हैं कोहसार, ऐसा है बेशुमार, तेरे परवरदिगार, तू है मेरा पहला प्यार. पाकिस्तान पाकिस्तान प्यारे पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान प्यारे पाकिस्तान. दिल में है ये लगन,
मेरे प्यारे वतन तेरे सर्वो समन होंगे रश के चमन अपना तन और मन तुझ पे हम वार दे तेरी खातिर जिए तेरी खातिर मरे तू है मेरा पहला प्यार पाकिस्तान पाकिस्तान प्यारे पाकिस्तान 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 प्यारे पाकिस्तान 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 प्यारे पाकिस्तान Thank you Zeke bhai, thank you so much. Dera manana Zeke bhai da para Yozal da lasunu praka Dera da lasunu praka. एक कोट है और प्राइम मिनिस्टर साहब भी काफी दफा इसको कोट कर चुके कि अल्लाह ताला ने जब इंसान को पर दिए हैं तो उसको जमीन पे रेंगना नहीं चाहिए, परों को लेके उसको उड़ना चाहिए। तो अपने स्टाफ को भी मैं यही कहना चाहूंगा कि आप इससे भी ज्यादा मेहनत करें और भरपूर मेहनत करें ताकि इससे भी ज्यादा हमारा नाम पूरे पाकिस्तान में जो है वो आगे जाए जैसे खैबर पख्तूनख्वा में रोशन है। तो अभी मैं दावत दूंगा खैस्ता रहमान साहब को जो पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी हैं और एक सोशल ग्रुप है वी एट थिएटर ग्रुप उसके भी ये हेड हैं, उसको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर से ये हेड करते हैं। उसके अलावा खैबर टीवी पे भी आते हैं, बहुत जाने माने न्यूज़ कास्टर हैं। उसके अलावा पाकिस्तान टेलीविजन जो है वहाँ से भी ये ब्रॉडकास्ट कर चुके हैं, न्यूज़ एंकर रह चुके हैं। उसके अलावा रेडियो पाकिस्तान से भी हैं। तो खैस्ता रहमान साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आके यहाँ पे अपने ग्रुप के साथ टैब्लो पेश करें। खैस्ता रहमान साहब। वीएक्ट थिएटर ग्रुप हर गजे की मौजूदी कमजे के छे द गरीब आवाज हुई कमजे के छे द दास एम्प्लॉइज आवाज हुई चाही अमूमन इग्नोर की गई अब अगड़े दक्कार अफरादी कुव्वती नो दल तक मदद एक बात दो शिरुना राया दी गई शायर मशरक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाई फर्द कायम रब्त मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं और ब्या फरमाई छे अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा नो दा जमुंगा छे कम्मल गुरु तन सर्टिफिकेट्स वर्कड़े शो दा जमुंगा द माशरे आगा अफरादी कुव्वत दे छे द दीन बगैर मुंग उड़ान दे नशुतले दा आगा फोर्स दे कम छे जमुंगा द माशरा खस्ता के ओखले गई यो वर्कौट शांति एक्टिविटी को मोता सो टूल शिरकत पके वाड़मा छे द इकबाल दी शेर तमुंगा अमली जामा वाचो छे अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा गर्मी ज्यादा द मुंगा द बारान यो साउंड क्रिएट को उस्ता सो टूल पे इश्तिराक सरा मुंगा बा पदी हाल के लग द बारान फिजा जोड़ो और मशरान दावेली दी छे द सास की न दरियाब जोड़ेगी नो टूल तो जमादा ख्वास दे का मिलमान दी का मशरान दी का जमुंगा छे दा कम नन मलगरी अप्रिशिएट जो का इंतजामिया दा टूल दा खपल गसलास दासी होनी सो फजल इलाही से तमाम जमादा दरखास्त ची खपल गसलास टूल दासी होनी सो और यो गुते सरदा दा से टपूल शुरू पदे के द टूल यो सास के शामिल है जरूरी दी दा समलगरी पके पार्टिसिपेशन न गई प्लीज द टूल यो गोते सरा हल्का हल्का मुंग बारान साउंड महसूस हो लेश उस पदी की मुंग दखपल द्वे मगोतम शामिल है यो सास के पके सेवा को बारान लगते शो पिक्चर उम्दा का शांति मुंग पदी की सास के बल सेवा को ब्या पकी मुंग दा बल यो गोतम सेवा को और ब्या मुंग पूरा ला सर जाला बारी को लेश دا هغه سپیرټ دی هغه جذبه ده کومه چې زمونږ په نیشنل لیول زه ضروري نه ده چې د موجوده حکومت سره تعریف وکړم خو هر یو وخت کې په هر یو تنظیم کې یعنی پی ټی آی ته مونږ ګورو یا نور داسې تنظیمونه هم د ډبلیو ایس ایس پی د فورس چې کوم دی دا هم په دې وجه مضبوط دی چې په دې کې دا یو ساس کې شامل دی افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ نو دا زمونږ معاشره کې چې څومره مونږ غیر شاپیره وینو دا خلک داغه کپڑے جامې اسخاوي داغه یونیفارم ګندوي خو هغه په دې جذبې سره لګي په دې سوچ سره لګي چې زما معاشره د صفا سوتري نن همدغه شانتي ویک थिएटर ग्रुप دا راځي او کوټه شانتي پرفارمنسز تاسو وړاندې به دو بیا یو کلی شانتي سندره صرف او صرف ما د دې ملګرو د لپاره سپیشلی ریکارډ کړي دا حالانکه مونږه زما اصل کار د نیوز سره دی د خبر سره دی
خو په دې معاشره باندې مې زړه دردېږي او دننه چې کوم قوت ما کې موجود دی یا صلاحیتونه الله پاک را بخلي دي، نو زه کوشش دا کوم چې داسې ملګرو پې خامخا په ولنټیر بیسس رضاکارانه طور پکې د دې ستاینه وشي. Ajaran ka pakar. Assalamualaikum. وعلیکم السلام. علیکم څوک یې؟ وځه. خدای ځوان مرګ روان کړ لارې لاندې چې تمان نه پیژنې. نو څوک یې ووایه که نه؟ زه ساینسدان یم. ساینسدان یې؟ ما ته خو ټریپل کې ښکاري. دا لاسته چې ټریپل کې لکه د ټریپل کې نه مراد د خپل کار سره کار لره. داسې خبره بیا مه کوم چې مې بار ما ناسته ګوره. ښه دا راته ووایه چې ته ساینسدان څنګه یې؟ د څه ساینسدان یې؟ نو خدای مسلمان انګریزان چې حالات خېږي که نه نو څومره وخت په دې باندې لګیا او زه روزانه ځم او راځم. څنګه حالات ځې راځې؟ الله دې موږ سره یو ورځ کېنوه چې ته مې فون نه دا راته چې ته خلا ته لاړ شې نو لاندې خو به ګورې ځمکې ته. والله که تا ته وګورم نه خو مړه دلته خلک تنګ سړی او دا راته ووایه چې ته ریپورټر یې. او که نه زه ریپورټر یم که نه. والله د دې ریپورټرانو د لاسه څوک صحیح مړه کېدی هم نه شي. قسم په خدای څوک په دماغه کې پټ شي هغه ته ځان هم پته وي چې زه رښتیا بچی یم که نه دي به ورته دا نیک دی خولې ته دا راته ووایه چې ته کله دا بم ډش شو نو دا یکدم ډش شو که نه. ما ورته وایي نه چې داسې کار دی بم چې کله رالو نو ما ته یې سلام وکړو او چې کله یې سلام وکړو نو ما ته یې ویل چې زه بم یم. نو ما ورته ویل چې ته بم یې نو بیا وایي ما ته وایي چې که ستا خوښه یي نو ډش یم. نو ما ورته ویل چې ډش شو وایي بم لږ شانتې وایي چې پچک خدای نظر کړي. دا راته ووایه لکه نه پاس نه چې خلا کېږي که نه نو پاس نه څه ته ګورې زیات دې څه ته ښایي؟ ډېره چې رښتیا خبرې اوس خو دا ماحول ډېر زیات ښه شوی دی. خلک شادیهانو کې ودونه کوي نو د دې ودونو سیسټم ته زه ډېر زیات ګورم یاره. نو چې سیستم ته ګورې د ودونو نو تا ته پکې څه فرق په نظر راځي؟ هلته خو مالداره خلک هم شته، غریبانان هم شته. نو د غریبانانو او د مالداره خلکو په واده کې ګوره ډېر لوی فرق دی چې کله دا مالداره سړی واده کوي که نه نو دا په هوټلو کې وي او داسې په دې ښایسته ښایسته حالونو کې وي. نو چې کله دا ویټران دا واده ختم شي نو ویټران چې وګوري نو چا نه کوم دی نو ګړی پاتې شوي چا نه موبایل پاتې شوي. زمونږ د غریبانانو څه وادي خو چې څنګه واده ختم شي د واده زلمي لاسیره په سر وي 4 ګلاسونه 6 جګونه او 3 غوړی نشته. نو دا راته ووایه چې ته ولې داسې ګنده ګنده ګرځې یار؟ لکه ته ګندګۍ والی ګند والی ته. دا خدای خرک لکه ګند والا تاسو یې موږ ټوله ورځ لګیا یو صفایانې کوو دا بوتل تاسو لړک کوئ او موږ یې بیا رالو دلته داسې د طرف کې نه خو تاسو یې قسم په خدای که تاسو کم نه غورځولې نو موږ به هغه ستاسو په ځان ګرځېدو خو ټوله ورځ موږ په دې لارو کې کر او کر ستاسو د لاسه مړه داسې بیا مه کوئ د غلط ځایونو کې تاسو ته ګوره ښایسته ښکلې ډسبین ایښي درته وایي دې کې ګاڼه اچوئ تاسو د لرې ځایونه راولي د چا په سر پروت او د چا په سر پروت په هغې کې اچوئ که نه سړیه. بلکل صحیح. یقینا چې زموږ د معاشرې دغه ټول افراد چې کوم زموږ غیر چاپېره دي بس خبریاله زما سره دومره ټایم نشته زه خلا ته لاړم. نو ډېره مننه صابر ستاسو هم. صابر زموږ د ویک تھیټر ګروپ یو ډېر تکړه ملګری دا موږ ایمرجنسي بیسس باندې چونکې حسن بھائی ویلو چې یو ښکلی شان د سکټ پکار دی نو موږ معمولي غونډه تیاریو کاسې ویک تھیټر ګروپ ډېر زیات ریهرسل نه پس موږ یو ډېر ښکلی خاکه پیش کوو او هغه د 15 نه 20 منټو پورې وي او هغې کې ډېر ښکلی سبق آموز وي. بهرحال چې دا کومه سندره ما د خپل ورونو دپاره خصوصي طور ریکارډ کړې ده دا به تاسو ته پرفارم کوم ستاسو په خدمت کې. هغې نه پس به دا دستور هم دغه شانتې جاری وي.
ملګرو کې صفای دانم ایمان راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان ګن مخوروي ګن خورول خو کار دې ډیر وران ګن مخوروي ګن خورول خو کار دې ډیر وران راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان پدیخ کولی جہان سوک چیوی مین پدیخ کولی جہان ناب کئی پدی عمل کی اس وہم و گمان ناب کئی پدی عمل کی اس وہم و گمان نو کئی صفائی ہو کئی نو کئی صفائی ہو کئی بے حکم دا قرآن راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان یاد وساتئ چې کله هم روزئ واشرومونه تاسو ټول نو لاسونه به وینځئ لاسونه به وینځئ خو لاسونه به وینځئ کمون غواړو خپل ځان بیمارونه په امان کمون غواړو خپل ځان بیمارونه په امان عادت به خپلو د لاس وینځلو په هر شان عادت به خپلو د لاس وینځلو په هر شان نو وینځو به مې ودانا نو وینځو به مې ودانا هر وخت هر آن راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان ابو کی کابی مخلوق دیکھ معصوم کبان ابو کی کابی مخلوق دیکھ معصوم کبان ہوا کی چدالوزی رنگ پرنگ مارغان ہوا کی چدالوزی رنگ پرنگ مارغان نغواړي دی پنا غواړي نغواړي دی پنا غواړي لهر قسمه ډیران راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان راځي ملګرو کې صفای دانم ایمان اے ملګرو وینځئ صابون سره لاس صفایي تل کوئ او د واشروم استعمال کوئ
کې ښکلی ګلستان ښایسته غواړي په خپل وطن کې ښکلی ګلستان چې وي د پښتونخوا په سیمه هر وخت سره ګلان چې وي د پښتونخوا په سیمه هر وخت سره ګلان نوشابی تیاری وکړئ نوشابی تیاری وکړئ د سیمې هر یو ځوان راځئ ملګرو کوي صفائی د نن ایمان راځئ ملګرو کوي صفائی د نن ایمان. بہت شکریہ. ایک دفعہ بھرپور تالیاں ہونی چاہیے جی قیصر رحمان صاحب کے لیے. ابھی میں اپنے ہر دل عزیز شخصیت اپنے ایم پی اے جناب فضل الہی صاحب جو ہر جگہ موجود رہتے ہیں عوامی ایم پی اے ہیں اور ان کے لیے میں ایک شعر ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ دمرا وڑو کے اخکار میں نہ لگی خوبیا ہم واورا دمرا وڑو کے اخکار میں نہ لگی خوبیا ہم واورا مونگا اکثر پچتی پسے باز پریخے دے. تو ایم پی اے صاحب کو سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ سٹیج پہ آئیں, پہلے ہمارے مینجمنٹ میں انعامات تقسیم کریں اور اس کے بعد اپنے خیالات کا اظہار کریں. ایم پی اے صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ما تما حمخ زمان د کلی بے خبر کلی خلق درنو مشرانو کشرانو همزولو ملګرو هغه ورځ زه یو دعا ته لاړم نو ما ته چا تپوس وکړو د ډبلیو سی پي باره ډاکټر صاحب وایي یاره دې ډبلیو سی پي والے څه کړي دي ما ورته ویل د لاورای چوک دې کتلی دی وایي آو میں د ګوډۍ چوک دې کتلی دی وایي آو میں کله کله به ټریفک جام شو په اختر کې میں دلته خو دې وخت په دې اختر کې خو نو جام شوی یا 2014 والا تر نن پورې خو نه جام شوی وایي نه نه جام شوی دا ډبلیو سی پي والا وکړه مخکې به چې څومره د قربانۍ لري وو ګند وو هغه به دې چوک کې پراته وو او ګاډي به تللی شو تېر هغې ته به څه ویلې کمیټۍ والا داسې کمیټۍ والا داسې کمیټي او کاندر جوړ شي خو یا ساتي نو نن که ډبلیو سی پي ده او هغه هر یو ډپارټمنټ دی که هغه پولیس دی که هغه ایجوکیشن دی د 2013 نه والا نن پورې چې څومره اصلاحات په محکمو کې پاکستان تحریک انصاف حکومت کې شوي دي د پاکستان په دې 3 اویا تاریخ کې نه دي شوي. حاجي فضل الهي عزتمندو حاجي فضل الهي خفه دي مړه پرې نه نه دې روټۍ ډېر ټایم دی کم از کم دوی به سهار ناشته کړي ګپ خو نه دی او تاسو روژه ماتي ته راورسول نه غریبان به څه اواز ورسوي. عزتمندو د ټول نه غټه خبره څه ده د الله تعالی خصوصي رحم د الله کرم هغه څه دی هغه پاکستان دی. تاسو وګورئ چې پاکستان د دنیا په تاریخ کې داسې ملک وګورئ چې هغه یو مسلمان ملک کې هغه 8 پاور او بیا هغه ته د جنت ټوکړه ویل شي
څنګه ویل شي عزتمند چې د هغې د ځمکې د لاندې خزانې وګورئ د ځمکې د پاسه خزانې وګورئ موسمونه وګورئ هر څه میوه سونا جواهرات هر څه پکې شته خو فقدان څه و د یو لیډرشپ و خو نن انشاءالله تعالی مخکې هغه خلک هغه یهود او نصارا چې هغوی به د پاکستاني قوم باره کې ویل چې یاره پاکستانیان په پیسو باندې خپل مورکار حل کوي نن به ته دا ویل چې ته ما د افغانستان نه پاره کې او absolutely not ته ما درته مشر وویل متحده امریکا متحده او نن په افغانستان کې امن رالو پاکستان کې امن رالو اوس دې دا خبره وکړه اصل شی لیډرشپ وي اصل شی ایمان نو عزتمندو نن ستاسو ډپارټمنټ ته راځو خبرې خو ډېرې تر سبا به ختمې نه شي خو زه درته یو دوه درې خبرې کوم چې یا ساتیرو نن که تاسو دلته راغلئ او دلته کې تاسو په عزت سره ناستئ او بیا ستاسو مشران تاسو ته ګلونه اچوي تاسو ته سرټیفیکیټ درکوي تاسو ته ایوارډ درکوي د دې وجه سره دا یو بهترین ایډمنسټریشن سسټم تاسو له مونږ جوړ کړی دی پاکستان تحریک انصاف جوړ کړی دی او بیا دا ګلونه چې دي دا ښارونه مونږ تاسو په غاړه کې اچولي دي پکار دی چې تاسو ته مونږ کوم پټکې په سر کړی دی چې هغه پټکي تاسو عزت وکړئ احترام وکړئ قدر یې کوئ هغه څنګه کوئ هغه تاسو په خپل خدمت باندې کوئ په خپل اخلاص به کوئ په خپل ایماندارۍ به کوئ او انشاءالله څنګه چې زما ورور زما مشر ورور ډاکټر صاحب چیف صاحب خبره وکړه چې یاره موږ په کامیابۍ روان یو او د هغې مثال یې څه ورکړو په خپل سپیچ کې چې موږ په کامیابۍ روان یو نو حکومت موږ ته نور فنډ هم راکوي حکومت موږ ته مشینري هم راکوي موږ فیسلیټیټ کوي هر سایډ ته موږ فیسلیټیټ کوي نو د دې وجې دا ده چې وروڼو موږ کومه خبره وکړو نو هغه پوره کوو د الله په فضل سره که تاسو موږ یو میدان جنګ ته غورځولې نو تاسو په شا باندې موږ په ایماندارۍ او په اخلاص باندې ولاړو موږ تاسو سره دوکې نه کوو موږ تاسو سره دروغ نه وایو نو تاسو دا خواستې مهرباني وکړئ چې څنګه موږ اخلاص کوو تاسو کوئ څنګه چې زیګفري ته خبره وکړه چې زما مېلمانه را تاسو یقین به خدای وکړي چې کراچۍ ته لاړ شم یا لاهور ته نو بس وایم چې خدای پاکه دې عذاب نه مې څنګه وباسي دا څښاک بینګونه وي هر اړخ نه کندونه پراته دي څه نو ګورئ د دې ټول کریډټ تاسو ته هم ځي حکومت ته هم ځي ستاسو ایمان او اخلاص پکې ماشاءالله موجود دی تاسو ښه طریقې سره کار کوئ تاسو ډېر ښه ویل منیجمنټ سسټم دی ماشاءالله او تاسو د مشرانو د کشرانو او د ټولو ډېر مشهور یم او زه به داسې کار وکړم چې اخري خبره مو وکړم ځکه چې دا ملګري ما ته پته ده روټۍ هم خوري ما ته هم ګوري او زما په خوله کې اوبه راځي نو داسې کار به وکړو چې دا سسټم به رالټ کړو نو عزتمندو که یو سړی د کور نه راوځي او د هغه په کور مخې ته ګن پروت وي او هغه وګوري او بیا راشي واپس راځي او ګن نه وي نو هغه زړه نه به دعا وځي نو دعا څه شی دی وی غیر ممکن کو یہ ممکن میں بدل دیتی ہے غیر ممکن کو یہ ممکن میں بدل دیتی ہے اے میرے فلسفیوں زور دعا تو دیکھو تھینک یو ویری مچ السلام علیکم ډېره مهربانی ایم پی اے صاحب آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور تمام مہمان گرامی ہمارے جتنا بھی مینجمنٹ ہے واٹر سپلائی سینیٹیشن اور جتنا بھی ہمارا اسٹاف ایک دفعہ سب کے لیے بھرپور تالیاں اور اب میں سب کو چائے کی دعوت دیتا ہوں آپ سب